د نورستان پارون مرکز او پاس د کرکټ میدان ته موږ په لار یو. خو بدبختانه وایم چې سخت یاري چلیږي او د موږ ښکلي نختر ونې د چپه کېدو په حال کې دي. د سړي زړه درد وکړي، باوجود دې چې کوشش مې وکړ چې دا خلک پیدا کړم، خو د غرو سره بلد نه یو چې دا سړی وګورو نږدې نه. شاید تاسې به یې آواز اورئ، سخت په بېرحمانه ډول عرب کې روانه ده ماشیني اره، چې دا یو ظلم دی او زیاتی دی.